نمونه مونږ تاسو ته پیش کړي د دنیا د هلاکتونو عذابونو غرض په کې دا دی چې مونږ تاسو د خپل ځان اصلاح وکړو کنه نو دا هغه مخکنو اقوامو غوندې تباهي او هلاکت خو چېرته تللی نه دی څنګه چې هغه مخکنو د الله د توحید او د الله د رسول او د وحي خلاف کو نو الله تعالی هغې له مهلت ورکړه داسې مهلت وخت تېرېدل نه پسته عذاب الهي باندې هلاک شول نو دغه شان حاضرینو تم خطاب دی چې هسې نه ځان خلاک کوي ځان تباه کوي نو فرمایي کذبت نسبت د دروغجنتیا کړی او قبلهم مخکې د دې موجوده خلکو نه قوم د نوح علیه السلام او عادیانو و فرعون ذو الاوتاد او فرعون چې خاوند د میخونو و ثمود او سمودیان او قوم لوط او قوم د لوط علیه السلام و اصحاب الایکه او بڼواله خلکو اولئک الاحزاب ذادیا غډلی چې مخکې اولسم آیت کې تاسو واورېدو دا کفار مکه عرب خلک دغه الله او رسول خلاف کوونکو ډلو نه یو ډله ده او څنګه چې هغه شکست خورده شوي دي نو دا موجوده هم شکست خورده کېږي نو هغه ډلې کومې ډلې وي دا مخکنۍ ډلې دا بیان کړه قوم د نوح علیه السلام دی له اوږده زمانه او عمر ورکړی شو او بغاوت او سرکشی په دې کې ډېره وه دا الله رسول نوح علیه السلام دی تا د شپې او د ورځې ځان له ځان له او په اجتماعي مجالسو کې او په پټه پټه او په ښکاره په زور او وینا سره د الله د توحید پیغام ور رسول وحی وته بیان کړو خودی ظالمانو با خپل ګوتې په خپل غوګونو کې کې خو د خپل ځانونو په خپل کپړو کې پټ کړو سنجیدہ حالت د دوی الله په صورت نوح کې بیان کړي او په خپل باطل نظریو باندې بکلک شول او لوی به کولا او دا سلسله هم د دې خلکو تا اخره ورسېده ایمان نه راوړو نو هغه سورت نوح کې فریاد د نوح علیه السلام الله بیان کړي چې هغه سره بیا دي تمام شو عادیانو کې قوت بدن ډیر زیات و دا الله نبی هود علیه السلام موت نصایح کول او دې ظالمانو به ویل من اشد منا قوه زمونږ له ملاسوک زورور کېدی شي په طاقت کې په خپل بدني طاقتونو دې ته ډېر غټ غرور و خو لیکن دی هم په دغې خپل قبر باندې دا الله عز و جل عذاب ته ځان ور وړاندې کړ داسې الله د صفه هستۍ نه مټاو کړو تیزه تنده هوا پراله تاسو بار بار دا واقعات اوریدلي او داسې لرې کړه کأنهم اعجاز نخل خاویه تا به وي لکه دا تنې د کجورو دي چې ویښونه ویستې شوي وینو والي فرعون ذو الاوتاد من لا ذکر کړی د سره بچای والا قوت لخکر وی او اقوام د سره شاته سپورټ باندې ولاړو وسایل بچای وا او دون سرکشو چې کم مخالفت کوونکې به اونو پاغه به پلاس کو باندې په سر باندې میخونه وال تر دې چې نور چا سره خدا سلوک سکه خپل خزي سره هم د اسلام په وجه هم دغه ظالمانه سلوک کړو هغه هم الله تعالی سره د خپلو لښکرو په دریاب باندې یوړو مختلف عذابونه نور هم پې راوست د تنبیه د پاره خبردارې د پاره اچ سورت اعراف کې تاسو اوریدل خو دوی داغې نه هیڅ عبرت وانه خست نو اخر الله ورک کړل سمودیان دا د عادیان نه پس راغلو دي تا انجینیرنګ او صنعت کې ډېر مهارتونه حاصلو
غرونو کې دننه هم خارونه جوړول او میدانی علاقو کې هم ډېرې ښې آبادیانې او بنګلې جوړولې. او په دغه وجه باندې دي دا الله د نبی صالح علیه السلام خلاف ورزیانې کولې، خپل شرکی نظریات باندې کلک دیم الله تباه کړ. قوم د لوط علیه السلام کې جهالت، خواهش پرستی، جنس پرستی دا ډېره زیاته وه. کونتر بازیان هم پکې وي، شرکیات هم پکې وو، نور قبائ هم پکې وو، هغه هم الله تعالی تباه و برباد کړ. او آیکی والا بن والا چیو نو دا تجارتی مهارت لرون کی باغاتو دا دی ډیر زیات، دام اللہ تباہ و برباد کرد. دا واغ آئینات یعنی ڈلے چی اللہ تعالی دا دی تاریخ مونگو توستا زیب زیب قرآن کی عبرت پارا پیش گئی. ان کلن نو دا ٹول اللہ کذب الرسول، مگر دی ٹولو تکذیب کرد دا رسول کرام. اس گروہ در طول یو غٹ جرم اللہ ذکر کر چا غصد دا انبیاء علیہ السلام راوڑے شوی تعلیمات، بیان شوی عقید توحید، او دارنگی دا اللہ دا رسول طاعت و دا وحی طاعت دا مسلی دا دی دروغ گنلی. نو ہر یو دا دغی تیر شو اقوامنا تکذیب کرو دا رسول کرام، فحق عقاب، پس یقینی راغے پدی بانی عذاب زما. نسو چا بانی سنگ عذاب او چا بانی سنگ عذاب، چی آغا سی جمالی طور بانی اللہ تعالیٰ اڑان دی بیان کرے ہمو تفسیریم زی پزی تیر شوے دے. او صورت عنکبوت کی اللہ تعالیٰ اجمالیم ذکر کئی، چی زنی اللہ عز و جل وی منگا ددبینا پو بو کی غرق نو زن داسیو چی آغی اللہ تعالیٰ پس مکہ بانی جوندی ورخق نو زنو بانی دکانو بارانو کو نو زنو بانی نور عذابو نرا وست. لکدا اڑان دی پسلو اختم آیت دا سورت عنکبوت کشتا، فکلنا خدنا بذنبی، نو ہر یو دا دی مذکوراونا رانی ولیو منگا اغلا پا گنا داغ، فمنهم من ارسلنا علیه حاصبا، نزنی آغاو چی لگلی ومنگا پاغی بانی تیزتون دا ہوا، ومنهم اوزنی دا دین من آغسو کو اخدت غصیحا چینی ولیو آغی لرد چگی، ومنهم اوزنی دا دین من آغسو کو خسفنا بهلاردا چی جوندی خخ کرو منگا آغی لرد پزمکا، ومنهم من اغرقنا وزنی د دین اغو چې هغه موږ په اوبو کې غرق کړو. سو کدا وای چې ردا اقوام مختلف و ادوارو کې الله تباہ کړی په مختلفو سزاګانو، دی کې بغنی دا الله طرف دی سره سزیاتې شوی. الله وی وما کان الله لیظلمهم، ندی الله تعالی چې ظلم زیاتې او کې د دې سره، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، لیکن وہ دی خپل زانون سرا زیاته کون کی. اللہ خو گورا دا پوئی دا پارا دیلا عقل او دارنگی سترگی وگونا زڑا داور کرو، او دارنگ دا پوئی اولو لپاره رسول کرام انبیاء علیہ السلام را دی گرو، کائنات کی دا حق دا معرفت دلائل دی تا قائم کرو، وحی و ترا دی گرو، نعمتون خپل سرا پاللیو، بیام دی ځان نه پویو په دنیا او په نور گمراهو ځان پویو، او دا الله په وحی او دا الله په دین ځان نه پویو، نو ځکه بس دا الله عذاب راونی ول. وما ينظر هؤلاء سر الله تعالی، زورنا ورکی دلتا زجر ورکی آغا خلق لا چه کمو پا قیامت او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پس استهزاگانی حق پس استهزاگانی کولی، چه انتظار نکی هاولائی دا منکرین مجرمین الا صیحتن واحدا، مگر دا چغی یوی، چه مراد دین آغا صیحا دا شپیلی والدی دا اسرافیل علیہ السلام. ما لها نبی دل پارا من فواق ساری دل، دا بدسی مسلسلی چه بیا باغی کی ساری دل نی انتظار بنی، داش پیلے چکر اسرافیل علیہ السلام دا قیامت قائم دو دا پارا شروع کی،
نورو پورو باندې بتیزیږي او بالکل دا سنا انسانان څوکم چې ژوندۍ دا به ټول مړ شي. داسې وقفه به پکې نه ورکړی کېږي لکه هغې ته چې فواق ویلی کېږي. فواق څه ته وایي؟ یو غوا ده یا چیلۍ ده، عامطور د غټ څارو کېدای شي، غوا ده، میخه ده، یا دارنګې اوښه ده، هغې نه خلک پۍ راوالي، نو هغې بیا د خپل بچي دپاره لږ پۍ ځان سره وساتي، غلانس کې پټې کړي، نو خلکو ته هغه بچۍ ورپرېږدي لږ وخت دپاره، چې هغې ته هغه هغه پۍ راپرېږدي، نو بیا ورته خلک هغه بچۍ ته لرې کړي، سیټ ته کینی و تن دوباره ته پۍ راخسته شروع کړي. دغه لږې وقفې ته فواق ویلی کېدای شي. مطلب دی کې به بیا دونه ایسارېدل هم نه وي، قیامت به قائمیږي او خلک به فنا کېږي د دنیا نه. نو دوی انتظار نه کوي مګر هم د دغې وخت کوي، نو ځان ولې غرق کوئ؟ د هغې نه مخکې ځان اصلاح کوي. الله دې زموږ استاذ د ټولو توبه خپل بارگاه کې قبوله کړي او الله دې د اصلاح سعادت ټولو لره کړي. وقالوا اوائدوی ربنا اے رب زمنگا، دا دی یو بل استهزاء ټوکی خنداګانی دی چې دی له الله پاغي زور نه ورکي. وای دی رب زمنگا، عجل لنا راک مونږ ته قطنا حصہ زمنگا قبل یوم الحساب، مخکې د ورځ د حساب نه. کله چې بدی ته توحید په خپلولو کې فائدې د جنت بیان شوی، چې جنت به حور به یو داسې نعمتونه به یو خوشحالۍ او مزې به، نو دی به دا ویل یا الله که کم څه تا مونږ له آخرت او جنت کې ساتلي راکې راله، هلته هم نه دي په کار، اوس دلته راله راکا. نو دا څه ده؟ دا یو ټوک او خندا وه چې د الله عز وجل هغه تعلیمات د وحي په دې سره دي سپک ښکاره کول په معاشره کې، او د دې په وجه خلق خندول په دغې قرآن او سنت نصوصو پسې. چلته لا دونه به انتظار کو چې دا به او دا به خو کسی خودل تدیرا کی کنه. دوی مطلب دی چې مفسرینو دام بیان کړي چې کله به دی ته ویلې شو چې تاسو دا خپل هډ درمی دا زد عناد حسد پرېږدی او حق ته غاړه کېږدی، دا خپل عقیده سمه کوي، اصلاح د ځان وکړي، نو دی ځان اصلاح کوونه په خبره ځان پویاونه، بلکې دا به وی چې عجل لنا قطنا قط، کله ویلې کېږي هغه حصې او برخه د عذاب ته هم، چې راکه مونږ له هغه برخه د عذاب زمونږ مخکې د ورځ د حساب نه. مطلب ځان پویاونه، خو که مونږ په غلطه یې نو بس ایسته دا غواړي چې مونږ دې تباه شو، مونږ دې هلاک شو. نو ستاسو سوچو کوي دی ځای کې چې دا د خلکو سونه سنگدلی وه، لکه څرنګ چې صورت انفال کې وړاندې دوه دیرشم آیت باندې تاسو ویلي، دا ابو جهل ویلي سره د خپلو ملګرو، یا الله کچرې دا رسول او قرآن حق وي، فامتر علینا حجارتا من السما، یا الله په منګه باندې د اسمان کاڼي را ووروه، نن سبا هم داسې عنادیان خلک وي. دا نه وایي چې یا الله زما زړه ورته کولاو کا، زما ذهن پہ کولاو کا، ما ته د هغې د پوهې او د هغې د بصیرت سعادت راکا، د دې حق مام تابعدار کا. دسې نه وایي، دسې وایي یا الله که واقعي دا دي چې سوی دا ټیکي، نو بس ما ایسته په پلاني عذاب باندې مبتلا کا. داسې وایي نه، دا د الله عذاب له چیلنج ورکول. نو دی به ویل یا الله راکه منګه، یا رب زمنګا راکه منګه تا غبرخه د عذاب زمنګا مخکې د ورځ د حساب نه. نو دوی دسې چې کله توهین او سپکاوی کوي د عذاب الهي یا د جنتونو نعمتونو، نو د دې په داسې ګډ وډو باندې انسان خفش. نبی صلی الله علیه وسلم ته هم سخت دک ورتلو، نو دلته الله تعالی تسلی ورکوي، اصبر صبر کوا اے زما حبیب، علامہ پا غصبانی یقولون چی وائد بی. یو خدا اللہ دا عظیم الشان کتاب چی دا مشتملو پا ذکر او نصیحت توحید باندے، نصیحت دا قیامت باندے، او دوی دا غینا کبر کو
هغې سره دشمنی لرله لکه دویم آیت کې دا تاسو وړاندې واورېده. نو اوس ګوره چې دا الله عظیم کتاب دی او دا ټول عالم د هغې د مقابلې نه عاجز بې وسه دی او هغې کې د خلکو له نصیحت توحید راغلی نصیحت قیامت راغلی او دې چې قبر کوي لوی کوي مخالفت کوي نو په دې باندې د انسان زړه خفه کیږي که نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځکه الله تعالی فرمایي چې اصبر صبر کوه تعالی ما په هغه څه باندې یقولون چې وایي دوی په خلاف د توحید کې یا په خلاف د قیامت کې یا په خلاف د رسالت او نبوت ستا کې یا په خلاف د قرآن کې چې څه وایي بس صبر پې کوه. دې ته وایي آداب په لاره د دعوت کې قسم قسم مخالفین و یاغی با قسم قسم خبر کئی تب پا دیکی سکے نو دا اسلامی تعلیمات و تابیداری سنگ جگور آغی لپارا تا ازمائش نستا دا پارا آغی ازمائش دا چی پا دسی موقع کی چی آغی گستاخی کئی سپکاوے کئی مقابلہ کئی مخالفت کئی تم اور سر مقابلی تیستا پریوزن خو بس بیا با دیو کسی نور دعوت خو من نپاتی. اللہ تعالی خپل حبیب تا زی پا زی بانی دا صبر تلقین کئی او دیسرا داغی خلکو دا اصلاح تلقین مورتا کئی زی پا زی چی تی ورتا نصیت کوا اصلاح کوا او دی چی گڑی وڑی وی پاگی صبر کوا او آخر بیداسی وقت را گئی چی آغا دشمنان چی نبی علیہ السلام نے ډیر مرگری شیدان کریو اغم اللہ تعالی اصلاح کرو وقت تیری دوسا تو گر خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ د نبی علیہ السلام نے سونه ملګری شهیدان کړی دي او ډیر کفار چې هغه د نبی علیہ السلام ډیر مرګرو ته اذیتونه ورکړو خو آخر یو وخت الله را وسته چې هغه هم الله اصلاح نو داعی به دعوت کوي او دا خلکو په ګډ وړو باندې به صبر کوي او بیا د الله نه به د ښایسته نتیجې امید ساتي. پدی سره با اللہ تعالی د خلکو سخت زړونه نرم کی وخت تیرې دو سره بیا حق ته غاړه کی دی خلک. واذکر او یاد کته عبدنا بنده زمنګ داود علیہ السلام ذل ایدی چې همت او قوت والو انه یقینا دا داود علیہ السلام او واب ډیر ګرځیدون کې او اللہ تعالی تا دلته الله د خپل عظیم نبی داود علیہ السلام صفات بیان کړی دي او دغی صفاتو کی اشاره دی اړختا چې نبی صلی الله علیه وسلم لم دا ترغیب دی چې صبر کوا او دسی بندگیانې کوله که داود علیہ السلام چې کول څنګه چې هغې الله ته ډیر ورګرځېدل په توبې استغفار سره او دغه شان په هر مشکل کې په دعا سره نو تاسو به هم الله ته ډیر ورګرځئ توبه استغفار به هم ډیروئ په دې سره د زړه پریشانیانې الله لرې کوي. دری فائدی عظیمی پا توبہ استغفار کی نبی علیہ السلام بیان کری یو دا غین دادا من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل زیق مخرجا چاچی استغفار ویل ہمیشہ و گرزو اللازم کرپزان اللہ بولا دا مشکل نا دا وطلو لاری ورنسی کی مشکلات پا بادشاہانو پا غریبانو پا ارچا بانی رازی ولیکن دا غی پریشانون دا وطل لار چالا ملاوی گی و چالا نمیلاوی گی چی سوک توبہ استغفار دیر کئی دا لازم ہو گردی پزان نو اللہ ولی دا مشکلات نو دا وطل لار ور کی ومن کل هم من فرج و دا ہر غم پریشانی نو اللہ ولی کشادگی فراخی خوشالی ور کئی او دریم دا دا ویرزقه من حیث لا یحتسبه رزق ورکی د داسې زینا چې د ده په هغې کې تصور او ګمان هم دی نو د زړه دا پریشانیانې غمونه هم په توبه استغفار ختمیږي. او بل دعا خو بیا هغه شی دی چې په دې د الله ته رجوع وکړه نو په دې ناممکن هم ممکن کیږي. نو بندګیانې کوه او همت او قوت ځان کې پیدا کوو رجوع کوه الله تعالی ته ځکه دغه شان کارونه دا دا اللہ پا نیکانو بندگانو کیو لکا داود علیہ السلام دیزی نبی آدری ازمائیشون هم اللہ پا خاصو پیغمبرانو ذکر کئی یو آغینا داود علیہ السلام چی پدوی بان یو لوی ازمائیش دا اللہ طرف راغلو
هغه په حکم شرعي فیصله شرعي کې یو آزمائش وو. سبا درس کې ان شاء الله هغه ذکر کوو که خیر. او دویم آزمائش هغه بیا وروستو د سلیمان علیه الصلاة والسلام دی چې ان شاء الله ویل د هغې نه هیر شوی وو. او دریم بیا مالی او جانی آزمائش په ایوب علیه الصلاة والسلام دغه آزمائشونه په دې کې الله بیانوي. واذکر او یاد کت عبدنا بنده زمونږ داود علیه السلام ذل ایدی دا آد یعید اید اید ویلے کیگی قوت و طاقت تا مضبوطیا تا چی دا خاوند قوت و طاقت و دا قوت طاقت دا پس باندی ډیر شو نو دا اللہ پا عبادات و بندگو باندی دا دوی دا رجوم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کرے یو رز با دی روجہ ساتلا نو بل رز با دی کوجا وا یو رز روجہ یو رز کوجا دا بہترین روجہ دا دا دین بل اوچتا و بہترین روجہ نشی کے دے او دو دوی بل یو صفت او عادت داو چی دی با دا اللہ دا عبادت دا پارا دا شپی را پاسی دا نو دی با نیمہ اسے پوری خوبو کو دا شپی دا نیمہ اسے پوری بید آغی نا پس تا برا پاسی دل ندری مئیسی دشپی دا بے جوندی کرا مطلب پاغی کی بے تحجد و عبادتو کو نبیا با آخری عیسی دشپا کی چاگا شپگم عیسی دشپی رات لا آغی کی بے بیا خوبو کو نلاول بے ہم خوبو کو منس کی بے تحجدو کو اور اس تے بیا اور پسی خوبو کو لکنن سبا زمانگ استو سو بدی وقت کی تقریباً سا پینز بجے بانے ما خام شپا شروع کی نو پا دے کے نا دا ما خام ما خستن دادوانا منزونم پا عبادت تھیسا کی رازی او بے دی ما خستن موز بسی متصیل ادش نو چی ادشی دا غد دولو سو پوری مثال خوب ہوکی دولو سنیمو پوری ہوکی دا غی نا پس تا بیارا پاسی نیو دری گنٹی مثال تحجد لور کی عبادت لور کی دا غی نا پس تا بیا ادشی سحر ازانون سر بیارا پاسی دا ترتیب دو داود علیہ السلام پدی ترتیب بانی باغی خپل خوب ہم برابر ہو او خپل دشپی عبادت بیم برابر ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغیتم اللہ تعالی دشپی دا تحجد و دو درے دو ترتیب چکم پا صورت مزمل کے بیان کرے ہو نو آغا دا سے اللہ بیان کرے چی کلبا نبی علیہ السلام دا درے حصو دشپو دا آغی دا دو نلگ کم نلگ و درے دا مطلب طول شپا چی دری حصی کی نو دو کی لک کمی با نبی علیہ السلام کو کلب دو حصی دشپی و دری دو او کلب دری مئیسی دشپی و دری دو کلب نی مئیسی دشپی و دری دو نو دست ترتیب با نبی علیہ السلام کو یعنی اگر خپل روزمر را مصروفیاتو تبی قتل نو کاغی کی بورت در آرام راحت مقمل او شو نو دشپی بے عبادت لڑیر تیمور کو او کنس ترتیا تکلیف بڑیرو ندش پی بے عبادت تلک ٹیمور کو خود سی نوا چی ما خستن سم لو سحر را پاسا او دا سیم نوا لکا چی دانن سبا ٹو لشپا فیس بک تا ورسپ تا ٹیوٹر تا نور و شینو تا گمراہو تا وی خطیرا کو بے چی آزانون سر نیز دیر ٹیم شی نو دا غٹین کی بے شیطان غالب شی موز تی پاتی شی بے یو لس بجی بانی چی سو گرتا ور ٹکی یا لس بجی بانی وی پا تو رشپا میرا پاسی دا تو رشپا دا بیان دغه وخت به د سبا راځي نو داس طریقه دا د بے همته دا د شیطان د پوجا کارانو کار دی. الله دې داسې حال نه زمونږ ځوانان زر تر زره توبه تائب کړي. پېښور ته چې زه کله راغلم لاول وخت کې دا ماته ډېره عجیبه لګېده چې د سحر مانځه نه پسته خلک خوب کوي او دلته دې مسجد کې هم که څوک د سحر مانځه نه پسته اوده کېده ما برای خول خدا مرض پدی علاقه بانی بلکه ټول په خور به ورته داسې ووایو ډیر زیات دی د سهار د مانځه نه پسته خوب نو دا نه ده پکار پکار دی چې انسان دغه وخت کې تلاوت وکړي ذکر وکړي دعا وکړي او اشراق مونځ وکړي هغې نه پسته مثال اوده کیږي خامخا نو اوده دې شي خدا وختي اوده کیدل مانځه پسې متصل دا ښه خبره نه ده یا د مانځه په ټیم کې مستقل وده کېدل او مونځ له ماړو نه راپاسېدل دا ډېر بې همتي ده. الله عز و جل دا غي حال ذکر کوي چې دا
ذل ایدی خاوند همت او قوت او انه اواب یقینا او د ډیر ګرځیدون کې الله تعالی تا په توبه سره استغفار سره دعا سره انا بشک مونگا سخرنا مسخر کړو الجبال غرنا معهود داود علیہ السلام سا یسبحنا بالعشی پاکیان به بیان ولیا غوی بالعشی بیگائی ٹیم والے اشراق او د اشراق په وخت باندې غرونو دا کم تسبیح چی ویلا الله ورته تسبیح د غرونو ویلې دا او دا په حقیقت باندې حمل دا بعضې قمقلان ویل دا غره کې چې ته آواز وکړې او هغه آواز تا ته ستا خپل راوتمبیږي صدای بازګش ورته وایي وایي دا هغه آواز به غرونو وایي تسبیحات نه ویل خو دا د دوی قمقلتوب دی الله خپله خبر ورکړی ام من شيء الا يسبح بحمده نشته د اشیاو نه یو شی مگر هر یو د الله تسبیح وایي نو هر یو سیز د الله تسبیح باندې گویا دی دی وجنا دا غرونه هم د الله تسبیحات وایي خودونه وا چې د معجزې په شکل پاغه زمانه کې خلکو هم اوریدل خلکو به داغه غرونو تسبیحات د داود علیه السلام سره اوریدو اغیبا سبا او بیگا دواړو اوقاتو کې ذکر له وخت ورکو او په دغې خاص وقت کې به ورسره غرونه هم په ذکر کې شریک شو یوازې غرونه سکه و طیر محشوره او مارغان دارا جمع کړی شوی بو کل له دا ټول به د داود علیه السلام لا اواب را ګرځېدونکي وو هر وخت به د دې خواله مارغان هم راتلل په مارغانو باندې د دې بادشاهي وه او د مارغانو د خبرو الله عز وجل دې ته لارم کولاو کړی و د دې فهم بصیرت یې ورکړی او دغې مارغانو به د داود علیه السلام سره د اذکارو کې حصه اخیسته که ستاسو چرته خیالي مارغان سحر کې او ماښام کې دواړو ټیمونو کې په شریکه ډېر زیات چغیږي مونږ تاسو پې نه پوهیږو خو دا هغه ذکر دی چې کم دی د زړې زمانې راسې کوي او په دغې ذکر باندې دی پای وشددنا ملکه او مضبوط کړی وه مونږ بادشاهي د داود علیه السلام ګوره داسې نیک بنده د الله بیا هم د بندګو نه مستثنا مبرا نه وو ازمایشون نه مستثنا مبرا نه وو په ده باندې هم الله ازمایش راوسته دې کې دې اړخ ته هم اشاره ده چې دا خلک کم اولیا بزرګان د الله سره برخدار ګرځئ او دا خیال دی چې ردی څه وغواړي هغه به راله الله کوي بیا خامخا ځکه چې نازولي دي نو رد پې کوي چې نه انبیا علیهم السلام نه اوچت خلق نشته هغې د الله د تکلیف او عبادت او بندګو نه مبرا مستثنا نه وو هغې الله ته محتاج هغې د الله په دربار عبادت گزاران نو چې هغه لوی خلق هغې په الله باندې زورور نه وو نو بل څوک په الله زورور نشي جوړېدی هغې الله ته محتاج نو بل څوک هم الله ته محتاج دی حاجت روا د چا نشي جوړېدی وشددنا الله نسبت کوي د دې مضبوطیا د بادشاہ دا خپل ځان ته مضبوط کړو مونږ د لا ملک هو بادشاہی د واتینا هو ور کړو مونږ د تعال حکمت حکمت وفصل الخطاب او وفصل الخطاب او فیصله کون کی خبره دا سه خبره الله دی ته ور خودلې وي چې هغه باندې ما په اسانۍ د جګړه کون کو خلکو فیصله کې دی شو او داسی فصیح و بلیغ کلام بو چې ډیر اوږد مضمون و په لنډو ټکو کې را جمع کړی شوی و سبحانک اللهم وبحمدک اشهد